شیخ صاحب په دین کې خدای اسکار او ډیر فضیلتونه دي، دا غي جملې نه سحر او د ماخام اسکار شول، کدی باره کې مونږ ته څه تفصیل راکړي دا غي فضیلت باره کې؟ دا ستاسو ډیر ضروری پوښتنه ده. اسکار داسې عبادت دی چې د انسان د ژبې او د خولې سره تعلق لري، او دا یو ډیر اسان عبادت دی. سره دې چې دا یو اسان عبادت دی، نن سبا د خلکو غفلت هم ډیر زیات دی. اکثر انسانان چې نن سبا موږ ګورو، د ده سره به ګنټې ګنټې فارغه ټایم وي، دی به دا خپله ژبه د الله په عبادت او په اطاعت او په ذکر اسکار کې نه استعمالوي، او دا ډیر د یو د یو غټ د یو مجرمانه فعل دی زما په نیز باندې. او که موږ بلې خوا ته وګورو، قرآن مجید کې او دغسې د رسول الله صلی الله علیه وسلم په احادیثو کې، نو دا خبره بالکل واضح کیږي چې نبی علیه السلام خپله هم د دې امت دپاره یو بهترین نمونه وه. کله څنګه چې ام المؤمنین عائشه رضی الله عنها فرمایي چې وایي رسول الله صلی الله علیه وسلم به په هر حالت کې د الله ذکر کوي، که به دی ولاړو، که به دی ناستو، که به دی پروتو، د ژوند په هر اړخ کې. او دغسې قرآن مجید کې الله رب العالمین فرمایي چې والذاکرین الله کثیرا والذاکرات، هغه خلق چې هغه د الله ډیر ذکر کوي، هغه ښځې چې هغه د الله ډیر ذکر کوي، نو هغه دپاره د دې کسان دپاره الله رب العالمین دوه ثوابونه ذکر کړي چې دا دی مغفرت او جنت. په دې دنیا کې چې د یو انسان مغفرت وسي، نو د دې نتیجه به دا وي چې دی به د قیامت په ورځ باندې جنت ته داخلیږي. او بلکې که موږ قرآن مجید کې وګورو، یو داسې بل عبادت نه دی راغلی چې د هغه د کثرت د ډیروالي ذکر او امر دی سوی سوا د الله د ذکر سه. نو دا پر دې باندې دلالت کوي چې انسان څونه د الله ذکر زیات ادا کړي، څونه د الله ذکر ډیر وکړي، دا خپله ژبه او خوله د الله په عبادت او په اطاعت کې استعمال کړي، دا د ده لپاره فایده مند دی. د معاذ بن جبل رضی الله عنه حدیث دی، وایي ما عمل آدمی عملا انجا له من عذاب الله من ذکر الله. وایي یو انسان داسې یو عبادت د الله د ورسه ډیر نسي بچاولی کله څنګه چې د الله ذکر د انسان د الله د عذابو او د الله د جهنم او د ورو څخه بچاولی سي. اوس دا بلې ساده سوال د دوم اړخ ته به راسو چې د سهار او د ماښام کوم اسکار دي. رسول الله صلی الله علیه وسلم په صحیح احادیثو باندې دا خبره ثابته ده چې نبی علیه السلام به سهار وخت کې خاص اسکار کول، ماښام وخت کې به خاص اسکار کول، مسجد ته چې بننوتی خاص اسکار به کول، چراوتی به خاص اسکار، چې بدیدی به اسکار به کول، چراویش به سو اسکار به کول. مطلب د 24 غنټې چې د انسان کم ژوند دی، دا د دې د هر لمحې د هر وخت خپل اسکار ست. د سهار او د ماښام خو ډیر اسکار راغلي دي، خو زه به یو څو نمونې صرف ستاسو مخ کې بیان کړم. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي، او دا حدیث صحیح بخاری کې موجود دی، وایي کم انسان چې دا سبحان الله وبحمده د ورځې سل واري وایي، نو وایي د ده ټوله ګناهونه معافیږي، که څوم د ده ګناهونه دونه ډیر زیاتي کله د سمندر باندې چې کم زګونه دي، د هغو څوم زیاتي، بیا هم د ده ګناهونه الله رب العالمین ورمعافي. دغسې یو بل مختصر ذکر دی بس سنن ابي داود كده حديث موجود دي شوي، من قال استغفر الله العظيم الذي لا اله الا هو الحي القيوم واتوب اليه، ده استغفار كلمات يقول نذد غناهن الله رب العالمين معافي كسوم ان كان قد فر من الزحف، كسوم ده جهاد ميدان استشهدلي. ده غسي يوبل ذكر دي نبي عليه السلام غاب بارکی صحیح بخاری کې دا حدیث موجود دی، د ابو هريره رضی الله عنه په روایت باندې چې وایي دا کلمات یو انسان د ورځې سل واري وویل، چې هغه کلمات څه دي؟ لا اله الا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. دا کلمات دا داسې دعا ده چې هغه په ډیرو ځایو کې دا ویل شوی ده. مثال کې طور پر د عرفات پر ورځې باندې نبی علیه السلام وایي چې دغه بهترینه دعا ده چې ما او زما مخکې سنه بیانو هغه بهترینه دعا کړې ده، هغه دغه دعا ده. نو څوک چې دغه دعا سل واري ووایي،
رسول الله صلی الله علیه وسلم د دې انسان په باره کې فرمایي چې د ته سل حسنات نیکان نکل کیږي، د سل سیئات او ګناهونه د سما میټاویږي او د ته معافيږي. د دې سره سره کله د چ لس مریان آزاد کړ، د دې سره سره په دې ورځ باندې الله رب العالمین د شیطان څخه آزادی او پنځمه غټه فائده د دې ذکر هغه داده چې د قیامت په ورځ باندې به د عبادت در ټولو زیات خدا دا هغه انسان د بار چې هغه همیشه هر ورځ دا وای. دغه سي د آیت کرسی باره کې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي وای چې دا د هر فرض منځ باندې څوک وای نو د او د جنت تر مابین کوم فرق چې دی هغه د مرګ دی. بل دعا چې دا ډیر فضیلت راغلی دی چې د ورځې څوک وای، بلکې سهار یې وایلی سي، ماښام خواته یې وایلی سي، هغه دا دعا ده چې هغه ته په حدیث کې سید الاستغفار ویل شوی دی. اللهم انت ربي لا اله الا انت خلقتني وانا عبدك وانا على عهدك ووعدك ما استطعت، اعوذ بك من شر ما صنعت، ابوء لك بنعمتك علي وابوء لك بذنبي، فاغفر لي فانه لا يغفر الذنوب الا انت. اوس دا دعا ده دې باره کې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي، حدیث صحیح بخاری کې دی چې وایي کوم انسان سهار دا دعا ووایي نو د ماښام سمخ کې د تمر ګراسي مړ سي دی جنت ته داخلیږي، او ماښام ووایي د سهار سمخ کې د تمر ګراسي نو دی جنت ته داخلیږي. داسې عظیم دعاګانې چې داغه په انسان سه استړیا نه غواړي، په خوله باندې اسانه ویل کیږي، او داغه دون عظیم فضیلت راغلی نو دا د عامو انسانانو یو ډیر غټ کوتاهی ده چې هغه دی په دې کې غفلت کوي. او خصوصا بیا زه موږ پښتنو خلکو ته، پښتنو مرګرو ته دا وایم چې تاسو په لاره کې روان یاست، په ګاډۍ کې ناست یاست، یا داسې وخت چې په هغه کې ده خبرې دا ستاسو خوله په بل شي باندې نه مصروفه، نو په دا وخت کې دغه ژبه دا د الله په اطاعت او په دې ذکر اذکار کې مصروفه کړئ.